الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة الجمعة مدني سورة تيبديك يولس آياتنا دور كوغاني دي فدي سورة كده پیغمبر صلى الله عليه وسلم شان وعظمت بيان شوه دي او دغشان د جمعی باز مسائل و آداب پکې بیان شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض پاکی و یلا لرا اغا سجی پاسمانونو کی دی و اغا سجی بزمک کی دی الملک القدوس العزیز الحکیم باچا دے ډیر پاک دے زورور دے حکمت والا دے هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم خاص اللہ غزات چراوی لے گو پامیانو یا پامپڑو کی رسول دا غوی دا جنسنا دا عرب کمو تی چا اللہ پہ کمو کی چا اللہ پہ غمبر را لے گرے دا امپڑو کنا نزک اللہ وی چا دا اللہ رحم دے چی اللہ دا پیغمبر را لے گلے دے رسول منہم دا غوی دا جنس دا انسان دے خسکار بکی یتلو علیہم آیاتی الولی پدوی باندی آیتون دا غالا ویزکیم او پاکی دوی لرا دا بدو اخلاقنا دا غلط وقیدونا ویعلیموهم الكتاب والحکمہ او خودن بکی دوی تا دا کتاب او دا سنت وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ او اگر کو دوی مخکې په گمراهی ښکار کې وآخرین منهم او په نورو کسانو کې را لېږلی دی چې د دوی امیانو نه دي لما یلحقو بهم چې لا نه دي یو ځای شوي د دوی سره د دې څه مطلب دی یعنی اللہ پا نورو کسانو دا کم دا پیغمبر را لے گلے نورو دا پارم را لے گلے چیلار دوی سر ندی یوزے شیوی چیاغ دا صحابہ کرام انہوں رست تر قیامت پوری طول عرب و عجم تی مراد پا مرتبہ کی دا گوی پشان ندی پا زمانہ کی میوشان ندی دا مطلب دے لما یلحقو بیم ندی یوزے شیوی دا گوی سر نپا مرتبہ کی او نپا زمانه کی زمانه دا گوی اغا محکینی دا مرتبہ دا گوی دیر اوچه تا دا کم خلکو چی پا اغا ٹیم پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایمان را وڑے او دا غیر منه لی دا وهو العزیز والحکیم وغزور ورحکمت والده ذالک فضل اللہ دا فضل دا اللہ دے و دی پیغمبر بانی ایمان را وڑا او دا دا امتی جوڑے دا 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 اللہ خاص فضل دے یؤتیه من یشا ورکی چال رچی وغواری واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاون دا فضل لوی دے وسل دی یهودیانو تذکرہ کی او اشارہ دی تر چ اے مومنانو تاسو بر دی پشان نکی او نو کی سی چلو یو با غوی دروغ دا وی ډیری کولی او دویم دی چې کم تورات چور الله ور کړو به پرې خو دی او دی سنی چې تاسو قران پرې دی او بیا دا داوود کینه ډډیم لګولی بس مثل الذين حملوا التوراة مثال دا کسانو چې بار کړی شو په غوی باندې تورات چې عمل به پکوي ثم لم يحملوها بيبورتنكو أغا أغوي بعمل ونكو كمثل الحمار يحمل أسفارا فشان ده مثال ده خر ده چه بورتا كي كتابنا وپا خر بانا دير كتابنا كي ده خواب بوي غوبنا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله بد مثال ده قوم ده كسانو چه دروغ جني وغن الآياتنا ده الله والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدايتنا كي قوم ظالمان تام يهود بدا داوي كولي يومن دا الله دوستان يومن دا الله خاص خلق يو تاسو مونږ ته څنګه خروای الله وي دوی ته وای قل يا ايها الذين هادوا ويا كسانو چې يهوديان دي إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس كجمان كوي تاسو چي تاسو دوستان دا الله سوا دا نور خلقنا كتاسو بدي خبل لوز كي رشتيني
راشي يوكاركو فتمنوا الموت نو ارجو كيد مرغيا وغالي مرغ مخامق بشو او دبويش يلا بنكي سوق دروجني غمر كذا راشي ان كنتم صادقين كچرت ايتا شورشتيني دي سايتونا سوره البقره كتير شيدي ولا يتمنونه ابدا او دي بارجو د مرغ ونكي هيتشري ولي بما قدمت ايديهم فالسبب داغ عملون شلي قلي دلا سند دوي والله عليم بالظالمين او لا بود بظالمان قل ويا ان الموت الذي تفرون من يقيننا غمرك تيختك ويتا سداغينا فانه ملاقيكم يقيننا غملا ويدنك ديستا سسرا هر جي كي دا مرق بدر جي سورة النساء كي تير شي وكلو ولو كنتم في بروج مشيدة اگر كو مزبوط قلقانو كي ثم تردون الى عالم الغيب والشهادة بيا بواپس كده شي تاسو آغزاتا چي پوها دي پار پتوخ كاربان دي فينبئكم بما كنتم تعملون بس خبر بدر کی تاسو ده پاغ عملونو چی تاسوی کوئی وز ده جمعی باز آداب و مسائل بینی باز مدینی والدی سو چی ده جمعی ده آزان بوشو کنه نو بیا به مغستر خرسول کول نو اللہ مسلمانان تا ده حکم راولی گو چی کل ده آزانو شی ده جمعی نو بیا به تاسو مغستر خرسول نکوئی يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة كلتي أوازو كليشي دبار دمانز دورزي دجمي فاسعوا إلى ذكر الله نتاديو كي ذكر دالاتا مانز دو خدبيتا فتادي سنة العرش وذروا البيع وبريد أغسط الخرس وال ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون دا غورد تاسو درك تاسو پويگي خطول مؤمنانو تا دا خطاب دي دا خبر کول جي و باندو کی دا جمعی موزنشتی و دای دا پار دا شرطون دي و دا شرطون دي طول دا زن نخبری صحیح خبر دا دا پا کلو کی پا باندو کی پا خاریو کی پا طول کی جمعی موز کی دیشی فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَا بس کل چی ادا کریشی موز فانتشروا في الارض نخوارشي بزمككي وبتغوا من فضل الله اول تويد فزل دالانا واذكروا الله كثيرا او يادوي اللادير لعلكم تفلحون لديد بارج كامياب شيء دررون اي ديسر تعلق ساتي شي مككي عفوا فمدينكي دا غلی کمیر آغلیو دا دیر وقت نا او بیا چانک قافل را لد شام نا چی رزان سر غلی را اولی وا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودبه کولا و پا آغا ورزو که دا خودبه دا جمعی دا دا جمعی دا منزن بعد وا دا جمعی دا منزن بعد وا خودبه کولا نو بدی کسانو چی شور واولی دو طول پاسی دیو لارو سیب دولس کسان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پاتیشو دولس کسان دولس به پیغمبر صلی الله علیه و آله کسان توی وی که داد دور سنی پاتی شه کنه داد الله عذاب که تو دولت و اذا رأو تجارتا او لهوا او کلچی وینی دوی تجارتی آتماشا انفضو الیها و اولی اغیتا و ترکو که قائما او پریدی تالر و لال دا دلیل پدی بندی چی خطبه و پولار که وی پریدی تا و لال قل تورتوايا ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة هغا سچ دا اللہ سر دی غور دی دا تماشو دا تجارتنا والله خير الرازقين او اللہ غور دی دا رزق ورکون کنا پا دی باندی با اکتفاو کو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.